كتاب زمان بعد الشيء ورقير لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شاہ بجائے حاجب آدر بشرفت شیعہ مہمان غیبی بشرفت. بادشاہ زے دربانان حاجب دربان تو حاجبہ دربانان پیش رب مخدرہ استقبال تمہارا پھر سے یعنی پذیر دی جو وزیران دی بخبر کر پیش یا مہمان غیبی بشرفت مخدہ مہمان غیبی قل ورا ہے قل مہمان غیبی مخدرہ استقبال ضعیف غیبی راجو استقبال کر چو شکر ہوئی کہ بے وصلوں کو میلما غیبی غیر چکر استقبالوں کو غیبی مہمان غیر چکر استقبال چو شکر ہوئی کہ بے وصلوں کو دا گوئی و مخدکی گوئی تو وے چو شکر پیوز او بوار وای چینی پیوز شو خوگا چه پیوز شو تو گلاب سلام دومره غټ مطابقت اور بس مطابقت تبوے گوئی تبوے چو شکر کے پیوز چه پیوز او هغه ورت گلاب سلام شکر رو مراد دے سر گلابن رکم خوگوالے روسی آغا پلا سر متصل شو گلاب سر متصل شو. ہر دو بحری آشنا اموختا ہر دو جابے دو خطن بردوخت اما کشیر کے دوڑا قوت اتصال بیان شو. ہر دو بحری ہریو دوڑا سمندری دا مطلب یعنی بحر استغراق الہیہ کی مستغرق بحر انوارات الہیہ کی مستغرق آشنا اموختا لامبو اس دگڑے شوی یعنی بس لامبوزن کے سانوں پر بحر انوارات کی ہر دو جابے دو خطن بردوختا ہر دوارا روح لرا ہر دوارا روحنا بغیر گنڈلو بردوخت گنڈلے شوی یعنی زئی گنڈل نو خود وړو مس داسې ورکه چې یو بر سره یو جوسای بس دومره اتصال دوړو مس به دوخته بردوخته آیا کی لبتشت دا دیگر آیا کی مخمور او پا دیگر شراب دی دوړو کې دا یو لبتشت دا لبتشت دوړو کې یو لبتشت تگے لبتشت شونډې تگی یعنی شونډې وچر تندې وجنه سخت تگی او دیگر پشانتروں کو یعنی یو بل سره داسې قوت موافقت چې بس وبو تگی دا بادشاہ تگی او پشانتروں کو پھر سے آیا کہ مخمور ہوا دیگر شراب دا یو مخمور ہو شراب اس کی مخمور شش مزش او دیگر شانتر شراب یعنی پیر سے شانتر شراب دا بادشاہ مخمور گفت معشوقم تو بود استینا لیک کارسکار خیزت درجہ ویل بادشاہ معشوقم تو بود استی معشوق زما توی اصل معشوق توی غیبی مہمان نہ اغا کنیزک خو خبر دار چې کار د کار نه پیدا کی یعنی هغه ستا ذریعہ جوړه شوه واغستلا بیمار شوه ازاری وشوره بیماری علاج لپاره نو خوب راته مخې ته راغی بیا راغی نو اصل معشوق ته وي خبره د خبرې نه پیدا کی یو شی نه بلې خبرې ذریعہ ګرځي نو هغه ستا ذریعہ وګرځېده دا خیزت
پیدا کی پاسی اے مرا تو مصطفیٰ چوبن عمر از برائے خدمتت بندم کبا اے آکسا چت زمان پارا مرا ماد پارا پشانتر مصطفیٰ علیہ السلام اور سب پشانتر مریم اور الخطاب خدمت کے ولاڑ دا عمر نبی علیہ السلام خدمت کی ادھر دلو کی ضرب المثال لے از برائے خدمتم بندم کر پشانت پارا خدمت ستا بندم کمر بس نامی تڑ دے ستا خدمت درخواستری توفیق رایت ادب و وخامت بید دا اس انتقال لے دعا ویا سڑی بادشاہ دا پیر سے ډیر غټ ادب وکړو اوس دا ادب خبره کوي چې ادب کې دا کمالات دي بې ادبۍ کې دا نو خصوصونه دي بس خدا جوړي متوفیقی ادب بے ادب محروم مانت فزگر خدا نواړو جو ایم دوستان جو ایم وړو توفیق دا ادب توفیق راکړي بے ادب محروم پاتې شر فضل رب تعالی څوک چې بے ادب دی الله رب فضل محروم پاتې محمد فضل بے ادب تنخواہ نہ خود را داشت بد بلکہ آتش ترحم آفاق دو بے ادبا نہیں واضح قل زان لرا ساتلے بدو یعنی بے ادبی بدوالے واضح کو بے ادب پورے منحصر نہیں بلکہ دا نور تم لری حد پورے بے ادبی اثر رسی نحوست رسی بلکہ آتش بلکہ اور لرے درہم آفاق در طول اطراف کے اولگو زدن والو توئی وہو یعنی اولگو یعنی سڑے بیادوشی مداغی آثار در دیر پور رسی واضح پر مختصر نہیں پورا علاقہ کی نحوست رشی مائدہ از آسما در مثالو نے پیش گئی مائدہ از آسما در میں رسی پیش راو بیو بے گفتو شنے دسترخوان آسمان نرا رسیدو بغیر خرید اور فروخت بغیر گفت و شنی یعنی سر وینا ضرورت امنو دور دل وسط اسمان من سلوار دا من سلوا اور مائدہ مراد بنی اسرائیل امرات خرید و فروخت ضرورت پہ کروں گفت و شنی ضرورت پہ کروں شاہ سنو ضرورت تو نہیں ہوئے اغسطل ہوئے درمیانی قومی موسیٰ چند کس پہ ادب گفتن نکو سے روادس ومینز درمیان دا قوم دا موسیٰ کی چند کس بے ادب گفتن ہوئی گفت یو کست پارا گفتن جمع بارس موسیٰ علیہ السلام قوم کے سو بے ادب ہوئی یعنی چڑھتا دے دا کو دا کی او نہیں دلتا دا کو مانا چڑھتا دے یو لفظ دے دا کو سیر و عدس چڑھتا دے ہوگا اور مسورہ یعنی پیاز پیاز ہوگا بخارا پکار دی سبزیاں نے طرف منقطع شد خوانونا اسما ماندارن روزر بیلو دا سما کٹ شو دسترخوان اور ڈوڑی آسمان آسمانی وجہ غیری رات لدغا بنو سلوا کٹ شو پات شو غم دا فصل اور دا ادارو مدارو بیلنا بیلچی وداس من او درانتیا لور بس لور مورو بیلٹو ضرورت اسراو زدہ غم پیدا شو زگر جو فصل مسل ہو بدائی کی بازا ایز نباز دا اغشے کٹ شو او دویتا دا غم پاتے شو لور او بیلٹو ملٹو کی مبتلا شو بازا ایسا دیر اخبس بازا ایسا چو شفاعت کردہ خواہ فرستادو غنیمت برد بیا عیسیٰ علیہ السلام جگل سفارش کو یعنی انجلان علیہ نمائدہ تھا سفارش کو حق مباصر حق تعالی خواہ فرستاد درسترخوان راولے گو بیا اللہ تعالیٰ بل قسم دا اسمان نمو تیار شیرات اور برس کو غنیمت و مرتبق او غنیمت و طبق و تیار تال کی بس تارونی کو بتیار رہا مائدہ اسما شدہ آئیدہ چونکہ گفت انزل علینا مائدہ دسترخوان دا اسمان نشوا دوبارہ رات ان کے آئیدہ بیا آیت شو چونکہ گفت کرچی علیہ السلام انزل علینا مائدہ دیوئے بیا شروع واقع بل طریقے سے بالکل خالص تیار ہو نہیں بولو دسترخوان تیار ہو رہا تھا
ولو غستلو خبره بکنه بعض گستاخه ادب بگذاشتن چون گدایا ذلها برداشته بیا گستاخانو ادب بگذاشتن ادب پرې خودو دیگه بیا پیدا شو ادب پرې خودو چون گدایا ذلها برداشتن شانت سوالګروي ذلها پاتې ټوکړې برداشتن چتولې یعنی سرخان در اسمان دراوي حکم داو چې تاسو وخت خوري خود د سبا لپاره دې بالکل نه دی ټوکړې موکړې پاتې بنک دی نو بس هغه ځنې بیا دا وکړي او چې د سرخان کې څو خور څو پاتې شو اوبه کوټه کې واچو سکي بیا خو د سبا لپاره بس دا به دې وکړو شو دا سوالګری ذلها در پاتې ټوکړې برداشت تر چت پې کړل کردہ عیسیٰ لابا اشارہ کی دائے مستوکم نگردت ازم اوکو عیسیٰ علیہ السلام بوے خود شیر کے بنوے شیر نالاو بے شیر بے نوے لے شیر بدا سے کردہ عیسیٰ لابا اشارہ کی اوکڑا عیسیٰ علیہ السلام زاری بھی تلابا زاری زاری اوکڑا کہ ای دائے مسجدہ دائم دے وګم نه ګرځد زمين نو دا ختمي کینا نور کیږي د زمکه نه یا الله واز مکتر علیږي دا وی دا تاسو پوښتنه وي سبب بیا راځي بدګماني کردنو هرڅا بری کفر باشد پیش پانه مهتر بدګماني کول او هرڅ کول لالچ کول کفر وی مختا د دسترخوان د بادشاہ مهتر بادشاہ ته مهتری نه دسترخوان بادشاہي الله تعالی دسترخوان نازل پای کی بدګماني کول سبب نه بدګماني ده او حرص کول دا کفر واشد پیش پانی مهتر زاگدارو یعنی نادیدہ زہاز آتر رحمت پر ایشا شد فراز داغی گدا مخو گدا سوالگری توی رویان رو مختر گدا رویان گدا مخی گدا مخو نادیدو دا حرص تو جنا آس حرص تو دا از آس دے آس حرص تو جنا آتر رحمت پر ایشا شد فراز و دروازه رحمت تو دی بند شو وسان آمایده چه دا اسمان رام بند شو نانو خواه ازا سما شد منقطع بعد ازا خواه نشد کس منتفع اوڑی دسترخوان دا اسمان شرات بند شو منقطع بس دا غینا داغ دسترخوان نش یو قسم منتفع بس قصہ ختم ابرن آیت اس پی مانے زکاة نور اثار پیش کئی دے بے دبئی گورا وریز نرازی اس پی مانے زکاة تو وجہ نور کولو زکاة نا سوک چی کمالا حق چی خلق زکاة نور لگتا وریز نرازی وش سالی پی دے ویسے نا افتد وبا اندر جہاد زنا دو وجہ پریوزی وباگانی مختلف اطرافوں کے کمالاخوں کی چی زنا عام ہے تب وباگانی ڈیری سے تھی دار دے نحوست تھی ہر چی آیت برتو از ظلمات غم آز بے باقی و گستاخیستہ ہر چی رازی پتا ظلمات دا غمنا پریشانو کھری در باندے رازی دامید بے باقی یعنی بے ادبائی دا وجنا و گستاخی دا وجنا بے باقی و گستاخی و شاقی دا وجنا رازی ترک طاعت بے باقی دا بس بے ادبی بے باقی دا گستاخ داغی دا وجنا طول قصہ رازی ہر کے بے باقی کو ند در راہ دوست راہ زنے مردہ شروع نامردہ سوک چی بے ادبی کئی پلار دا دوست کی دوست کے محبوب حقیقی مراد اللہ چل داغ پلار کی لار دا سلوک کی لار طاعت کے بے باقی کئی یعنی ازاد غندی بے ادبی کئی وہی راہ زنے مردہ شروع دار ڈاکو دے سڑو یعنی نور سڑی گمراہ کئی وہ نامر دوست پخپلا بالکل سڑے نہ دے سڑے انسان میں جعلی پیران طرف اشارہ جعلی پیران ازدب پر نور اگشت سی فلک وزد معصوم بحکامت مل ادب تو وجنا پر نور گشت دلی دا فرق کرو اسمان چیزے کا اسمانون ادبوں کو اللہ تعالیٰ اللہ پاک مرس پوک بے نور پیدا کر داغو دا ادب آغاثار دے ادبیوں کو مرس پوک بے نور پیدا پر نور گشت پر وجد معصوم و پاک آمد ادب کے وجہ معصوم و پاک شبی دی ملائک اللہ تعالیٰ پا ادب کے اولاد لی
معصوم دی پاک دی. بز گستاخی کسوف آفتاب شد آزادی لے جرأت رتبا دے گستاخی دو جن کسوف تنوار انور کتوف کسوف راشد انور کی مدار دے ازمک والو دوی تجاوز کرے طغیانی کرے بےتبی کری اللہ تعالی مداغی دو جن دارش کسوف رش شد عزازیل جرأت رتبا شو عزازیل د جرأت یعنی بیدوی دو جنا اللہ پا حکم خلاف فرضی کی جرأتو کو رد باب یعنی اللہ ردر مردود شو عزازیل ابلیس تو قبی دوی اکڑا اور جرأت ہو کو اللہ تعالی خپل درد نو شاڑا رد باب ہر کی گستاخی کنند اندر تری گرد اندر وادی حیرت قریب سوک چی گستاخی کی پدے لارد سلوک کے اللہ کے گرزی پوادی دا حیرت کاری کہ ہاں ہمیشہ متحیری اگر اب پریشانی تحیر پوادی کی منہمی کی یو لیڈ بانی شی بیا حبل شی بیا حبل اوڑی روڑی دا سے گڑ پوڑی دا سے یو کے مطمئن میں حال شاہ میں ہما برگو تمام زن کی پایانے ندارت بھی کرا حال بادشاہ قدم علم وایا پورا یعنی وہ سا زڑا کسا پورا کا تو بادشاہ دا علم کسا مہمان غیبی دادا دب بہتر سمرات اور بے دبئی بد سمرات کو ستا کسا سرتا نرسی زن کے پایانے ندارت پایان انتہا تو امتحان لری دا خطہ کلام دا خو استقبال تراڑا و دبی سمرو کدا ہے اس سے بیدوڑا ملا شید ہے ملاقات بادشاہ با طبیبی الہی ادھر خواب پش دی دبود حتی بادشاہ طبیبی الہی سرا شپ خواب خوب کی غدر لیدلے ہو و بشارت پا قدوم ہو دادا شد او زیر پا قدوم داغو ورکڑے شو شاہ چو پیشے مہمان غوی شرب شاہ بود و لے کے بستر غوی شرب بادشاہ چکلا محیط مہمان پلاڑ بادشاہ ہو ان ازو کے بادشاہ ہو لیکن بستر غوی شرب فقیر لاڑا ہو فقیری انداز کے ورا ہے ادب ہو دست بخشا دو کنارا نشکر گرفت ہم چو عشق اندر دل جانش کر لا سے کلاو پورتا چکلور سی لا سے کلاو کنارا نشکر موانقے اسا ہو پڑا کنار بغل تو ہوئی انہیں بغلگیر شور سرا ہم چو عشق اندر دل جانش کر پشانتر عشق اندر دل پڑھ کی اور روح کی اغلر گرفت ہو یہ نڑنے قبول کڑنے سب موانقوں عشق انسان نہ تو گزی اور روح تو گزی ہم چو عشق اندر دل جانش گرفت داغ سڑی بھی سارے دہشت سرا دست و پیشانی سے پوسیدن گرفت اس مقام مراہ پوسیدن گرفت لاس او تندے دا ہو وہ کرولی شروع کڑا او دا زے او دا لاری تو پوسلی شروع کڑا لیکن کمزے سنگ لار غالی دا تا میلوہ شامدی لا الہ الا اللہ رسول اللہ پرسا میں کشی جتا و صدر و گفت گنج یا فتم اما و صدر تپوس کو اولو سارا پرسا تپوس کو اولو سارا میں کشی دش بوتلو یا غلرا تا و صدر ستا مقام تا پورا مخصوص بنگلے محل تے دار کے تپوسونا گئی قدیم مانوس گئی اخپل صدر مقام تے اور رسا گفت بادشاہ ہوئے گنج یا فتم اما و صبر خزانہ بھی مندلا لیکن فصبر گنج مراد دی دا پیر سے اما و صبر اما مانا لیکن فصبر صبرت الخامت دا اس صبر بے انتخاب صبرت الخامت ولیکن عاقبت نیوے شیری دہت پر منفعت صبر تریخ ہوئی بالآخر عاقبت میوے شیر میوہ خوگور کئی پر منفعت والتریخی میوے خوگئی گفت نور حق و دفع خرج مانے یا صبر مفتاح الفرج اے نور دا حق تعالی او دفع دا حرج مانا من مستاق دا الصبر مفتاح الفرج تو دا الصبر مفتاح الفرج مستاق مانا پار اے لقائی تو جواب ہر سوال پشک رزق و حل شبت پی کے لقاء اے لقاس تا جواب دا ہر سوال لے بس تا پوز ضرورت دشتا استاد قاصر زمانگا اشتباہات ختم
ځینې بزرګ او نیک سړي یا سي ملاقات وشي نو ډېر اشتباهات ختم شي. مشکل استو حل شود بخیر وقال مشکل استانا حل کی تاثر حل کی بخیر وقال. ترجمان ہر چبارہ دل سے اولیاء ته الہام کی ترجمان ہر چبارہ ترجمان دا ہر سچ منظر پڑھ کی دستگیر ہر چپائش در کے لس دستگیر دا ہر چا چخپی په خټه کی یعنی پریشانی کې مبتلا ہے خټه خطے. مرحبا یا مجتبی یا مرتضی ان تغب جاء القضاء ذاق القضاء. مرحبا اے مجتبی اے مرتضی کته غائب شي راوي شي موت او فضا وربانی تنگ شي جاء القضاء ذاق القضاء. انت مولا القوم من لا يشتهي قدر ذاك لا لا الا لم ينتهي. تے مولا دا قوم سوک چتانو خو غي تباشو اولیاء نخو غي تباشو کلا لا الا لم ينتهي پر دغه من نشو غلط تباشو من شو ٹھیک شو گذشتہ مجلس و خانے کرم دستے و بغیر تو برد اندر حرم. کله چې تیر شدا مجلس و خان د کرن نو ټول مستیا وکړه به بوت داسته داونی او وې ته اندر حرم یې نه وینځي خواتا هغه د علاج لپاره. لا اله الا